اردشیر یو بادشاو وی هغه په مزه مزه باندې ګیر چاپیر پر ریاستونو باندې حمله کولې نو ډیر ریاستونه را ګیر کړ یو ریاست باندې حمله وکړه خو هغه بادشاہ ډیر زیات اوخیارو بادشاہ ته مخکې نه اطلاع وه چې اردشیر نوم یو کس دی او د خلکو په دغه باندې حمله کوي نو دا ته پلان جوړ کړ یو قیله کې یو غټه قیله کې بند کړ او اردشیر بادشاہ ډیر ښکلی و نو جوان مو غټ طاقت و اے لسو شلو افرادو به په یو ځای نشو ډیرولی اے الله باډیم ورکړې او حسن یې ورکړ نو په یو غټه قلا کې بند کړ ګیرې کړ اوس په دا قلا کې زندگی تیروله همدې کوم بادشاہ چې ګیر کړ د ده لور راوچته شوه چې لور یې راوچته شوه او تصور یې وکړه چې دا ښکلی نوجوان څوک دی چې ګیر دی نو وینځو ورته وی وی دام بادشاہ د خوستا پلار ګیر کړی دی دام با اوس د دا نفس خبره کوم محترمه نفس خپه کول ما تیر شوي جمعه ویلو بیان نیمه کې پاتې شو چې نفس خپه کول ډیر ګران کار دی ډیر وګورئ تاسو اردشیر بادشاہ وی خبره مې شروع کړې وه چې په دغه محل کې قید شوم نو د دې بادشاہ یوه لور وه تپوس یې وکړه دا نوجوان څوک دی هټا کټا او حسن والم وچا ورته وی چې دام بادشاہ دی خو ستا پلار قید کړی دی وایي دا زنانه وایي په ما باندې نفس دونه غالب شو د بادشاہ دا بل بادشاہ دا لور وایي په ما دونه نفس غالب شو چې اردشیر له لاندې را کوز شو توجه غواړم توجه شته بعدې کسان پکې سرونه ښکته کې زیم ګریدي ودري وایي ښکته را کوز شوم اردشیر بادشاہ زه ولیدم هغه زه ولیدم ما هغه ولیدم هغه هم بادشاہ و زه هم شهزادګي یم او داسې شهزادګي یم اوس د خپل شهزادګۍ خپل صفت پخپله کوي وایي داسې شهزادګي یم چې زه د پلار یوه لور وم او صفت یې ته باد کې کوم زه د پلار یوه لور وم وایي اردشیر ته مې وویل که ستا خوښی او ما سره واده کې نو د وتو لار درته ښیم که دې خوښی ما سره واده کې اوس د نفس خبره وي نفس راباندې دونه غالب شوم چې ړنده کړه شوم ای ماته چې او کوم د سره واده خام خاتم زما سټیټس والی د بادشاہ لوی او ما وی د بادشاہ داس ډوډ نه وهم ډوډ نه و باد کې د صفات کوم چې څنګه زمانه تیر کړو نکا وکړه لارې و ته اوخو د لارې کول وکړه اوم دغه اردشیر رو لګی دو د دې جینې پلارې قتل کړ او د لور سره لاس ما وی نفس رند کړو حبک شی یعمی و یصم نبی السلام فرمی محبت ستا د یو شی سره تاړن دی مو تا کړی مو نو زما د دې بادشاہ د نوجوان اردشیر سره داسې محبت شو ای چې ز په خپل خواهشاتو کې رند کړه شوم نو خپل پلار می قتل کړ چې نفس تر باندې غالب شي نو بیا به ته نه ګورې چې دا پلار دی مور دی ورور د خور ده د نفس د غلبې د وجې نه انسان بد بد کارونه کوي د نفس د غلبې د وجې نه انسان بد بد کارونه کوي چې پلار مې قتل شو اردشیر ما سره نکاح وکړه زه په بسترم ناست وم د آرام دپاره وایي چې اوس صفت کوم د دې جینې څه کوم صفت کوم وایي چې په بستره باندې سم لاستم وایي زه راپاڅېدم ما ته وایي چې ولې ما وایي په دې بستره کې نری غوندې کاڼې دي ما ته وایي چې څنګه وایي چې بستره یې واړوله یو نری غوندې کاڼې پکې راووت ما وایي ته په دې پوهېږي په دې بستره کې ما ته تا دې خبره کې زه د خپل پلار داسې لور وم چې زما پلار یو آله مقرر کړې وه او هغه آله داسې وه چې ما ته به یې کټ خور کړو دریښه به بستره به یې خوره کړه نو زما پلار به هغه آله چې موږ ورته لیول وایو آله به یې داسې کړه چې په دې کټ کې خو بیلنس اوټ نه دی دې کټ کې خو فرق نشته بالکل تخته دی اوار دی فرق پکې نشته خپه خو یې ښکته بره نه ده چېرته زما د لور په خوب کې خلل پیدا نه شي زه پلار داسې رویه کړې وه نو ما ته د نري کاڼې په بستره کې پته لګي وای اردشیر چې وی چې ها ته داسې خزه ته خو ډیره پلیته خزه ویني ولا وای سر ولا یو اس پس او ترې خو په بلې وېخته یو اس د پداسې منډه ورکې یو نه پداسې چاته حضرت دستا د پر پلار قتل کړي وی ها دې باندې نفس غلبه کړي وا دې ما د پر پلار قتل کړي دي چې یو انسان د پلار د لور سره داسې محبت کوي او هغه په خواهشاتو کې دومره لند شي چې هغه پلار قتل کولی شي سبا د بچا د پر ادا مان قتل کولی شي ځکه مې قتل کړم محترم وي خپل نفس قتل کړ نو ما وی نفس په انسان باندې بد بد کارونه کوي.